Dear student, Assalamu alaikum. 10th class maths exercise 1.3. Question number 1 is solve the following equations. Question says 5x plus 21 square root equal to x plus 3. That's question nule ba exam ke rakada vino da question number sanga solve ko nunguli ku solution 5x plus 21 square root equal to x plus 3. اول دلته زموږ سره سکوير روټ ته نو دا سکوير روټ موږ ختمو سکوير روټ چې کله ختمه نو په سکوير سره سکوير روټ ختميږي نو موږ ولیکو squaring both sides څومره طرف ته موږ سوا واستو سکوير هم واستو نو 5x plus 21 سکوير روټ د پاسه هم سکوير او دی باندې هم موږ سوا واستو سکوير به واخلو وس دا سکوير روټ د سکوير سره ختم شو نو زموږ سره رااله 5x plus 21 equal to زموږ سره فارموله جوړیږي فارموله زموږ سره کومه یو ده چې a plus b whole square د څه برابر دی a square plus b square plus 2ab دا فارموله چې کله موږ کولاو لکه x plus 3 whole square دی دا چې کله موږ کولاو زموږ سره راشي چې x square plus 3 square plus 2x and 3 x square rale 3 square rale plus 2ab a square plus b square plus 2ab وس موږ سره وس بلی کو چې 5x plus 21 equal to x square په خپل ځای شو 3 3 9 3 square دی ځکه مې 9 ولیکو 2 multiply 3 multiply x 2 3 6x راله صحیح ده وس به دې لوګو چې 5x دی plus 21 دی نو دا 5x plus 21 دا به زه دې طرف ته راوړم ما چې کله زه دې طرف ته اړم د زموږ سره به ساینونه دې چینج شي زه به ولیکم x square plus 9 plus 6x minus 5x plus minus 21 equal to 0 وس دلته به زموږ سره جوړیږي quadratic equations وس دلته زما سره 6x دی دلته minus 5x دی دلته زما 21 دی دلته زما سره 9 دی نو زه به دا یو ځای ولیکم چې x square plus 6x minus 5x minus 21 plus 9 equal to 0 دا د چینه چې د 1 لرکما یا د چینه چې 5 لرکما نو دینه سره راځي 1 plus x ولیکم plus ولیکم چې لږه ټینچ سره د ما سره plus دی ځکه دا plus لیکم دلته minus 21 دی plus 9 دی د 21 نه چې زموږ سره 9 لرشي دینه سره راځي minus 12 equal to 0 تاسو دلته وایي چې د پلس ولګېدو او دلته ماینس رالی نو دا ولې دلته ما سره د غټ انسي سره پلس دی دلته مې پلس ولیکو د غټ انسي سره ماینس دی دلته مې ځکه ماینس ولیکو دا و زما سره رالی quadratic equations چې کله زما سره quadratic equations رالی نو داسې دوه نمبر به موږ جمع کو یا ماینس کو چې دا غوښنه راشي پلس x صحیح ده پلس x راځي او ملټیپلای کو دا راشي 12x square راشي دا زما سره کمی نمبر دی ګوره یو بجولی کم 4 plus بل بجولی کم minus 3 صحیح ده چې کله minus کما د 4 نه 3 لر کم دین راځي 1 دې سره x ته دې سره x د زما سره راځي 1x صحیح ده دلته زما سره لیکل شوی دی 1x اوس دا دوانه دي 4 دې ملټیپلای 3 دې سوري 3 دې 4 دې ملټیپلای 3 دلته زما سره پلس دلته زما سره ماینس دی دلته هم وای دی دلته هم وای دی ٹھیک ده دا دوانه زما ملټیپلای کم 3 او 4 دین راځي 12 minus او plus چې زره بوخري د راځي minus y او multiply y چې زره بوخري د راځي y square دا راغلی y square minus 12y square راځي دلته ما y لیکل دلته x ولیکای نو x square براشي صحیح ده تاسو په دې کې کنفیوز کیږئ نه دلته بس راشي x square x x square راځي صحیح ده زما سره کم نمبر دی یو زما سره 4 دی بل زما سره 3 دی 4 به پوزټیو ولیکم 3 به نیگیټیو ولیکم x square plus 4x minus 3x minus 12 equal to 0 راځي صحیح ده دلته به x کامن واخلم چې x زما سره کامن راځي د به زما سره شي x plus 4 د minus 3 کامن شي x plus 4 equal to 0 دلته سټوډنټ ډیر زیات خطا کوي minus 3 ما کامن واغستو 3x 3 د زما 3x کې ملټیپلای ورکم نو 3x 3x راځي minus او plus زره به نو minus راځي 3 4 کې زره ورکم 3 4 12 راځي دلته باندې کنفیوز کیږي صحیح ده و زما سره یو فیکټر رااله x plus
4 دی او بل فیکټر زما سره رااله x - 3 مې به ولیکم x + 4 او بل به ولیکم x - 3 = 0 by 0 product property زما سره څه ده by 0 product property دا چې x + 4 راواخله دا برابر کا شاته ایکوال تا 0 تا او x - 3 ایکوال کا 0 دا دا زما سره ایکوال له 0 دا فیکټر هم 0 ایکوال دا هم ایکوال له 0 دا دا به زما سره پوزټیو لیکل شوی دی دا چې هغه طرف ته وړي دا به زما سره راشي -4 نیگیټیو -4 وشي دا زما سره لیکل شوی دی پوزټیو نیگیټیو سوري دا چې هغه طرف ته وړي دا به زما سره راشي پوزټیو صحیح ده د x ویلیو زما سره فایند شو چې دا رااله اوس به زه دې چل کوم چې زه اوس فوټ کوم زه اوس چک کوم دا سولوشن چې -4 زما سره ټرو راځي یا 3 زما سره راځي ټرو راځي نو ګوره find کوم صحیح ده so we come here to check the solutions yes we will go to check the solutions we get foot x equal to -4 x equal to -4 in the given equation say that x equal to -4 in the given equation موږ چې کوم equations دا راغلي دي کوم equations چې موږ سره ده نو دا -4 به موږ فوټ کو چې آیا دا موږ سره equal راځي یا نه راځي ٹھیک ده زموږ سره true دی یا false دی صحیح ده equation زموږ سره څه ده 5x + 21 square root equal to x + 3 دا -4 بځای دی په ځای ولیکم دی x په ځای بځای ولیکم -4 ولیکم چې x په ځای -4 ولیکم دا زما سره شي -4 + 21 equal to -4 + 3 دلته ګوره 5 4s are 20 -20 + 21 صحیح ده او دا زما سره لسا 3 نه چې د 4 نه چې 1 لر کوم دي سره راځي -1 راځي صحیح شو دلته زما سره -20 دی دلته زما سره دی 21 نو د 20 نه چې موږ 1 لرکو نو د سره راځي 20 نه چې موږ 21 نه چې موږ 20 لرکو نو د نه راځي 1 نو موږ ولیکو څه پوزټیو 1 ولې چې غټ انچ سره 1 دی دا پلس دی نو ځکه موږ 1 ولیکو -1 شو دا سکوير روټ 1 دی د سکوير چې 1 چې سکوير واخلم نو هم زموږ سره راځي 1 صحیح ده نو دا دوه مونږ کینسل کوو نو د 1 په ځای سکوير واخلم نو چې 1 سکوير زه واخلم نو دا به زما سره راشي څه 1 دا 1 سکوير روټ به ایکوال شي چاته 1 ته وای خبره پوه شو ډیر زیات ایزی دی صحیح ده دا بولی کوم چې 1 equal to -1 نو تاسو ته پته ده چې 1 زموږ سره ایکوال دی -1 نه دا غلطه خبره ده نو 1 زموږ سره وای ایکوال نه دی چاته 1 ته دا زما سره رااله دا خبره زموږ سره رااله چې دا فالس ده صحیح ده was x equal to -4 ما پټ کړو was the x foot کوم foot now foot x equal to 3 in the given equations صحیح ده in the given equations the equations the mass په ځای سپورټ کما x 5x + 21 square root equal to x plus 3 x په ځای سپورټ کما 3 نور ویلیو په خپل ځای صحیح ده رااله 3 plus 3 نو 5 3s are 15 plus 21 چې 3 سره چې 3 جمع کوم نه راځي 6 دا شو 5 جمع 1 چې 3 36 رااله 6 36 دی کنه 6 چې سکوير واخلم نه راځي 36 equal to 6 square root the square سره کینسل شو نو 6 6 ویلیو زما سره سره راځي 6 equal to 6 نو دا خبر زما سره څه ده دا خبر زما سره true ده نو سولوشن چک کو چې x ویلیو زما سره راغلی و -4 راغلی و دلته x ویلیو زما سره راغلی و 3 راغلی و دا ویلیو ما به خپل equations کې دا کوم equation چې ما راکړو کوېسچن کې دا ما د پټ کړو نو 1 ویلیو equal to -1 نه زما سره false دی
او x equal to -3 x equal to 3 ما پټ کړو دی ویلیو سره لا دی ویلیو زموږ سره true رااله نو موږ وایو چې and the chicken thus the solution set is equal to څه ګوري which on checking thus the solution set is رااله 3 رااله صحیح ده and x minus 4 and x equal to -4 as an extraneous نو سره extraneous root دی صحیح شو solution set زما سره رااله 3 رااله x minus 4 زما سره extraneous root دی صحیح ده دا کوېسچنز کې تاسو لا پیپر کې درکړی وي نو تاسو ته دا کېږي ما صحیح ده آسان دی ویری ایزی دی کوم له داسې اکویشن نه کې موږ د سکوير روټ ختمو چې سکوير روټ هم ختم کو دا موږ تر وړه دلته به موږ سره جوړ شي quadratic equations چې quadratic equation جوړ شو نو دا موږ سره بیا کېږي factorization method باندې x ویلو تاسو راوېستا اوټ کړ مطلب دا چې x ویلو تاسو ته معلومه شو چې -4 رااله بل ما سره 3 رااله دا به تاسو په دې equations کې چک کوئ چې آیا دا موږ سره equal راځي کنه راځي نه موږ سره 1 equal to -4 دا چې کله موږ 1 -4 هم پکې پټ کړو دا موږ سره equal نه دی فالس دی کله چې موږ پکې 3 پټ کړو دا موږ سره څه دی ټرو دی صحیح ده سولوشن سیټ زموږ سره رااله 3 دې کوېسچن کې څه پرابلم وي موږ ته کمنټس کوم ویل شي او په ډسکرپشن کې به تاسو ته واتس اپ لینک هم تاسو ته موجود وي هغه باندې هم زموږ سره رابطه کولای شي ٹھیک ده جزاک الله السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته